سورت احقاف مکی صورت ہے نزولن شپک شپیتر 66 نمبر سورت جاسیہ پسی نازل شہر ہے اور ترتیبان شپک سلویخ دے سورت جاسیہ پسی پدی صورت کے یولسم شبھارا اکم چپ اصل مسئلہ بانی واردی دی چی لائک دا بلن یو اللہ دے مخلوق دا لائک دا بلن نشت غائبانا ندے پاگی غیول شبی چی بیانی دی نو دی صورت کی اول سما شبہ و آخری سلور شبی صورت حامیم سجدہ کے وی دری شبی صورت شورا کے وی وش وی یو شبہ صورت زخرب کے وی آتش وی یو شبہ صورت دخان کے وی نا شوی یو شبہ صورت جاسیہ کے وی لس شوی یو لسم شبہ پدی کرا یو لسم شبہ دا دیا چی دی پسنگ کے دیجات تے دا اولیاء سنگ کے دیجات سوک چی دی تنیزدی شیوی دی انا آغای بیا اللہ ندی خراب کردی دا آغای جواب کئی آیت نمبر 29 کے پلو لا نصرم اللذین تخذو من دون اللہ قربان آلہ بلزل وانو ازال کبھو اپکو مما کون اپترون دا آدیانوی ولی بچتن کرو آئی خون قربان آلہ دا اللہ تا نزدی کت پرنیولو کن دا خوی نیش دی خدایان دی خدای پسنگ که نجات دی دا اللہ تا منگ نزدی کئی نو ولی بچتن کرو آدیان بیا دا جواب دا یول شبی دی دا یول سم شبہ آخری ادا دا حوامیون آخری صورت هم دی دا طول یو مسئلہ و نفی شرف دعا اپا ای چکم یول شبہ تی واری دل دا غی جوابونو پتش پگو که حامیم اللہ پوئی پا مانا دی رو پاک پلو باندی را لگل دی کتاب دا اللہ ندی چی غالب دی اکمت والا دی ندی پیدا کریم گا سمانو از مکی آغا چی پا منزگی اللہ بالحق مگر دی فرج حق کر چی اللہ بالحق اللی اظہار الحق وجل مسمع او نیٹا دا مقرر دا فنا دا عالم آکتان چین کاریو که اما دا آغا مسئلن چوی انظر انظرو چوی رشی مورد مقرر کدی آکتان چین کاریو که اما دا آغا مسئلن چو انظرو او یرول شد آغینا یعنی دا قرآن دا خلاب نو یرول شد مورد دا مقرر نمانی یریگی نا و خبر را که ما دا آغا بیا زجر دیم زجر رو کئی منکرون تا مطالبہ دا این دلیل کئی وی خبر را کئی دا چا چی تاثر احمد کوئی بیدا اللہ نا ما دا خلقو من الارض سش پیدا کرد دا دزمکی نا پس مو کسی شا پیدا کرد تا چو تر احمد شو احمد شلقو آغا چا توا چا خالی خوی نو سش ازمکی پیدا کرد یو مچ پیدا کرد ام لهم شرکون فی سماوات یا دیل برخر پاسمانو که اللہ علیہ سور کرد ایتونی بی کتاب من قبل حضا راڑو یو کتاب مخد قرآن پا دی مسئل چاہو تورات کی ویلی زبور کی ویلی انجیل کی ویلی یو صحیفہ کی ویلی چی بل تو کرامات کول والشتے آواز آرتے میں علم یو دلیل دیلم دا پخانو دیو پیغمبر کولو خواہ چیو پیغمبر ویلی دی چیو بل چطرہ مرد شغائبانہ ویلی شے کچر ایتاتو رشتی نی نوز پا بیاز آر چنا سا دلیل اقلشتے نن اقلشتے او نا سا دا پیغمبر قول دلیل نقلی کشتے نو غٹ گمرائے با ایمانا کنا او من اضوالو او سن بل ترا مرد شوائے رما شل پیر بابا وائے او غٹ گمرائے کنا او من اضوالو اصوک دا غٹ گمرائے نشت غٹ گمرائے دا غا چانا چرا مات کئی بید اللہ نا آو تو چی قبول تیانشی کول دی سڑی لا تر قیامت بورک تر قیامت او چوش یا بابا رمار شی یا بابا رمار شی مال زیر رکے یا بوتان ندی ورکا بوتان ہون نا پکارو ادھا اولیاء دبالین دینا بے خبر دیتا پتہ نیشہ گوری نا مڑی اوری نا خمڑ دی شبار آلا چیرہ دنیا کی خدا نیشی کول کیلے شی خیرت کی ماں بچ کی نو جواب آئی نا خیرت کی بے دشمنہ نیشی و ادھا خوشران ناسو او کلش جمکرشی خالق پا قیامات کی نو شی بدا اولیاء دے مشرکان دشمنان زکا اولیاء پا جوان باند دو مشرکان دشمنانو که پیر بابا و اغد اولیاء دشمنو که کاکات والا دوالی اوچت مرتبی ورکی طول لا ادو دو مشرکان دشمنو که شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیو ادو مشرکان دشمنو که سید علی حجوری رحمت اللہ علیو دو مشرکان دشمنو دکا مشرکان و اغی سر مقابلی بکولی تو چی پا قیامت کو تفضلی دا با ایمان مشرکو منگ بیرامت کو یا بل سوکا نای با دشمنی و سر شروع کی دا بائیکارٹ دے گورے دا اولیاء پا جوان بانے بائیکارٹ دا مشرکانا
نو په قیامت کې به بای کاټو کې چې بېمانه موږ ته کلو وایدا هو چرن ناسو کله چې پور تکړه شي خلق په قیامت کې نو شی بدا اولیا د فارده مشرکان دشمنان اشی با په بلنه دی باندې انکار کوون چې موږ ته کلو عبادت یو جزء کله کل روالی مراد ته جزئی چونکه صورت کې مساله د نفی شرک په دعا ده نو عبادت جزء موږ راوځه کې اشی با په بلنه دی باندې انکار کوون چې بېمانه ما ته کلو چې مارا مدد کا وعدات الله علیم آیاتنا زجر ورکیم بینکار قرآن او کل جلوش تیشی پلی مشرکانو باندی زنگ آیاتنا وادیخ دا توحید چی او اللہ رحمت کول پکار دی نو قال اللہ دین کفرو الحق وی آکتان چی انکار کرد قرآن وی قرآن تا کل چرا دیتا حدا سخر مبین تا دا جادو خکارا کل اوی زان نجوڑی دا بل بیا زجر پی ابترا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ ام یقولون ابترا آیا وایدا منکرین چې جوړ کړی قرآن الله محمد اسلام د ځان نه قل وا کچر ما جوړ کړی دا قرآن د ځان نه تاسو واقدار نه مال د الله د عذاب نه زرا بر مال به الله سزا راکی هو عالم بما تفیدون فی دا الله خبره پاک من چې نونو دی تاسو پای کې ته چې کوم بکواس کې الله تاسو دې بکواس پتا کاپی دی خاص الله گوا په منځ ما استادو کې او دا اللہ بخون کے میرو بان ذات دے بل جواب کئی چی دا مسئلہ ما کم اکڑا توی چی او اللہ رحمت کئی دا سی واد ما اندکڑی ما نمک طول پیغمبران اکڑا دا سی ناشنا مسئلہ نا قل ما کنتو بی دامینا رسولی وای نیمت ناشنا دا پیغمبران نا چی زگن دا ما ناشنا مسئلی اکڑی دا ما نمک که پیغمبران دا کری دی و ما آدری ما بحلو بی اما ته پته نشته چې سبا کولی شي ما سره په دنیا کې نه تاسو سره ته چې پیغمبر عالم الغیب دی اعلان وکړه پیغمبره چې ما ته د ځان پته نشته چې ما سره به څه کېږي په خپل مرګ باندې به مرمه که د بل د لاس په جهاد کې به مرمه انا راته ستاسو باره کې پته شته ان اتب ته صحیح بیانو جواب ان اتب الا ما یوحا الی زه روان یم مګر هغه پس چې وحی کولی شي ما ته زه د قرآن تابع یم وما نه الا نذیر مبین انیم ده مگر یرور کن که خکارا قل ارائیتم بیا دجر منکر ده قرآن تا و خبر را کئی که چروی ده قرآن کریم ده طرف ده اللہ نا انکارو که تاس پده بانده او حال داده چه بیان کرو یو بیان کن کی ده بندی سر اللہ پشان ده قرآن اغم ده مثل بیان کرو چه یو اللہ رحمت کئی بل سچا تا موائم فا آمانا نو هغه منلی وه دا مسله هغه منلی وه دا قرآن یعنې قرآن مسله هغه هم کړې وه موسی علیه السلام او تاسو ځان را غټ وګڼ د شاید نه مراد څوک دی وایي دا بني اسرائیلی راغلو څوک بني اسرائیلی بیا جواب نه دارم کله وایي دا آیات پکې د مدني دی دا چا ویلي دي خو چې پوه نه شي وایي دا آیات مدني دی یا بني شاید نه مراد دې کې موسی علیه السلام دی او دا دلیل نقلی دی په اصل دعوت صورت باندې دلیل نقلی د موسی علیه السلام چې دا موږ کوم مسله کوو چې یو الله رحمت کوي دا مسله د بنی اسرائیل پیغمبر موسی علیه السلام هم کړی وه فآمن هغه ایمان راوړ په دې مسله یعنې د قرآن دا مسله هغه هم منلې وه او تاسو انکار وکړه واستکبرتم تاسو اراد وکړ دی نه ان الله لا ذی القوم الظالمین یقینا الله توفیق نور کوي قوم ظالمان لا او یا کزان دا بیا زجر بالاستدلال الباطل روی کدا قران کې څه فائدہ به کنه نو دی موږ نو مخ شو دی په سپیږي اوس مولانو کدی کې څه فائدہ وې نو موږ به بیان کړه و کنه خو دې کو څه فائدہ موږ نه خدا ټیک ده دې کې فائدہ ظاهر باندې نشته په دې کې تشول دی ټکول دی بیزتای دی په دنیا کې فائدہ خو په مدرسو کې چاندی دی په کې خوراکونه دی په کې اساس دی وقال الذين كفروا وایا کسان چې انکار کړی د قران نه وایا کسان ته چې منلې قران وایو ته لو کان خیرا کچرې د قران کریم د فائدې ما سبقونا الی نبو مخ شی وی دی زمنګ نه دیتا منګ او خيار خلکو منګ او چت خلکو منګ بدا منلو دا دلیل چې منګ اونم منن دا غلط دی وا تاندو مودودی خبره وای چې ما عقل دا شی نه منی نو هغه وای که چې دا قران ټیک وې د فائدې منګ به منلو نو چې منګ نه منو ثابت دا شو چې دا قران د فائدې نه ده
ابن کثیر په دې معنی یو کلام کوي ډېر مزیدار د بدعاتو سخرت کوي په یو عجیبه طریقه وایي کل قول و فعل لم یثبت علی صحابته هر قول او فعل هر خبر او هر عمل چې لم یثبت علی صحابه چې صحابانو ثابت نه وي په بدعت دی هغه بدعت دی کل قول و فعل لم یثبت علی صحابه هو بدعت پوه دا بدعت دی وایي نو دا ثابت شو چې کوم قول او فعل د صحابانو ثابت دي او بدعت دي هغه به سنت وي نبی علیه السلام وایي فعلیکم بسنتی و سنت او زما خلفای راشدین المهدین په تا باندې لازم دي چې زما په سنت لاړ شي او تمسکو بها او مضبوطی ونیسئ وعضو علیها بالنواجذ د غاښونو په جامو کې ونیسئ او پرې نه دی ګورې لو کان خیرا نو وایي کل قول و فعل لم یثبت علی صحابه هو بدعت لأنه لو کان خیرا کچرې په دې کار کې خیر وې دا کوم چې بدعت څوک جو چا جوړ کړی نن سبا د ړومبار د خیر د دویمې درېمې یا څلوېښتي که دې کې خیر وې له سبقون الې نو به دا موږ نه مخکې کړو صحابه لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير دك صحابه کرام د نیکی او کار نه د فریخه چیندله الا وقد بادروا اليها مگر هغه ته په منډو منډو تلی یعنی هغه کړه نو کدا لړمبر د خیرات د دویمې د درېمې سلویختي خوې د نیکی صحابه وکړه دا د قبرونو په خول کې چرنه کی وې ای بکړه دا په دې خادیانو کې ډنګ ډوچا چې کوم دی خلکو ترکی جوړ کړی دا وې قدې کې څه فائده وې صحابه وکړه نو هر کار چې صحابه نه دی کړی او د څوکو چې صحابه د مړي په دړومبر خیرات پخړه دی خیدا درېمه دویمه کړې ده څلوېښتي کړې او دې خی خیر دی موږ به هم کوو که ثواب کړ ځکه صحابه کوم کار کړی هغې کې به خیر وي هغه پیغمبر اسلام لیدلی نو چې هغه نه دی کړی نه به ناروایي د سنت درې قسمه دي یو سنت چې کوم دی قولی دی چې نبی اسلام ویلی چې دا وکوي دا اوچت ټول کې اوچت سنت دی یو سنت فعلی دی چې نبی اسلام په خپله کړی دی د هغې کول ثواب دی یو سنت تقریری دی چې صحابه کرامو کړی دی او نبی اسلام منی کړی منه نه کړی هغه سنت تقریری دی بیا کوم دا سنت یو دارنګه د سنت نور درې قسمه دي یو سنت عبودیه هغه سنت چې نبی اسلام به طور عبادت کړي د هغې کول عبادت دی یو سنت عادیه دي چې نبی اسلام به طور عادت د عربو کړي لکه پټکې وال شو یا لنګ وال شو نو دا د عربو رواج وغرض کې نبی اسلام به هم لکه نن سبا زنګ رواج څه دی قمیص او پرتوګه په بعد علاقو کې قمیص دی او لنګ دی لکه پنجاب کې یا په بنګال وغیره کې دا د هغه علاقې رواج دی ټیک ده جامع کې څه بدعت دغه نشته او چې د انګریزانو کافرانو سره پکې مشابهت نه څنګه جامې چې دی واچولې چې ستر دې پکې نه ښکاري نو یو سنن عادیه وو د نبی اسلام چې هغې به طور عادت د عربو کړي اوس که تی کې په دې خیال چې زما پیغمبر کړي پټکې وې یا لنګ وې ثواب درته ملاویږي خو بل ته به ګناهګار نه وای چې بل پټکې نه پټکې نه لمونځ نه کړي دا ناروا دی بیا ته که دا سنن عبودیه ونه نه دی دا هغه سنت نه چې هغه عبادت دی دارنګ یو سړی لنګ وای وای دی ثواب پکې شته خو بل مه مجبوره کو چې ته به هم لنګ وې ته وا لنګ هیڅ خبره نه یو د سنن مخصوصه هغه سنت چې نبی اسلام خاص د هغه دپاره وو لکه د څلورو ښځو نه زیاتې ښځې کول دا د هغه سنت اوس که دغه سنت څوک کوي چې زه هم زیاتې ښځې کوم کافر کېږي په سنت دي لیکن کافر کېږي په دارنګ بدعتوم یو بدعت اصلی دی هغه بدعت چې هغه د نبی اسلام په زمانه کې صحابه زمانه کې نو لکه قبرونه پخول شو دا وغیره ایو دی بدعت اضافی پوشه چې هغه د نبی اسلام په وخت کې وو لیکن اوس په بدعتی پای کې څه اضافه توکي ځان لکه مړی پته خیرات خو کنه خو بدعتي وایي چې ړومبر ده پکې ثواب دی دویمې درېمې یا څلوېښتي دا اوس هغه بدعت اضافي دی دا شیخ اوس
دارین دعا د سنت درست خو دعا شته کنه هر موس په دعا کو پرس په کو سنت په دې خو بدعتی ولې حیات ورکی چې په جمع به کو نو په جمع نشته په جمع څو کوي چې په جمع دعا دا سنت په یا پرد په یا جنازه په په جمع دعا جنازه په دعا شته جنازه د وکړه بالکل په فړه کې دعا وای خدا نه چې وای راځم بیا په جمع تر څو چې قبر نه خخ شو نه دی مړی دا دعا کول په جمع دا بدعت دی نو دارنګه کم کار چې صحابه کرامو کړی هغه به سنت وي او دا شل رکعت تراوی صحابه کرامو کړی ثابت دي او دې ته چې سړی بدعت وایي دغه خپله بدعتی دی دارنګه دا درې طلاق درې ګڼل دا صحابه کرامو ثابت دي عمر فاروق رضی الله عنه دا کړی دي او چې دې څوک بدعت دی په خپله بدعتی دی د جمعې دا دوه اذانونه دا سنت دی ځکه دا عثمان رضی الله په زمانه کې شروع شوي اچا په دې باندې انکار نه کړ صحابه کرام او ډېر ټول ژوندي وو اکثر ژوندي وو نو دا هم یو قسم یې په دې اجماع ده صحابه کرام په شل رکعت تراویحو هم اجماع ده چا انکار نه کړ شل رکعت تراویحو نه د عمر رضی الله په زمانه کې دارنګه دا درې طلاق بدري دین هم چا انکار نه کړ نو کم کار چې صحابه کرامو کړی هغه بدعت دی اچھا کم کار تھا بے کرام نی کرے انن تکے اندا بیدا تھی قانون دا تکے خدا لو کانا خیرانا ویا کتان چھ انکار کرے دا قرآن ویا کتان تھا چھ ایمان راڑے پا قرآن بانے وائی لو کانا خیرانا کچرے دا قرآن کریم بیانو لفظ دا کول غورا دا فائدے نبو مقشی منگ نا پدیوان دے دیتا منگ نہ بدی مکھ کے منگ اولا مایو منگ بمکھ کے دکھ رہو سمے منگ بیان کرو جواب وزلم نہ تدوبی عقل جی پو نہ شپ قران بانے نظر جی وای وای دا داد دادی دروغ داڑ او جواب کج دا دروغ داڑ نی دا دار اختیار زاڑ دی پخانی اختیار دی امن قبلی کتاب موسی اما کہ قران نہ کتاب موسی علیہ السلام امام پیشوا و رحمت ای کہ دا مسئلہ او دا ابکن قدیم نه دا ابکن قدیم نه دا صدقن قدیم دی د موسی اعظم کتاب کې دا و او دا کتابن ادا قران کریم تصدیق کون کې د تورات لسان عربیان په جواب را وای کې دی را لګل شو لیون در لذین ظلمو یو فار چې یو رول شیا کتان چې مشرکان دی او زیر در فاردم مختینو د نیکانو چې چا قران زکه بل ته بیان کغله خوشاله دی ان الذين قالوا بشارت یقینا کدان چوی ربون اللہ رضا ما اللہ دے زما مشکل کو جا زما داتا اللہ دے لیک دا بلنی اللہ دے دا مسئلہ اکڑا اب یاو تکلیفون را پلاری خلاف شو ترون خلاف شو بادشاہ خلاف شو مولیان خلاف شو پیران خلاف شو دا مرگ خطرہ وا نو سم مستقامو بیا قلق قدر دل پا دی مسئلہ دا مرگ دونی اری دا استقامو بیان کی تکلیفوں پر لکھ عمر فاروق تھا پوچھ شو چے دے سمان ایسا او لا یروغون روغان سالب لکد گی دڑ پشان چل ول نہ کئی دلمبڑ پشان لمبڑ کلا دی پر مڑ گل نہ نیغ روانی کلا کولاڑی چل ول نہ کئی مسئلے اوکڑا کلا کولاڑے کپلار مخالف ای دی کنا قوم مخالف دے مر خطرہ پزا کلا کولاڑ دے نو اللہ وی فلا خوفا لیم نبا یر پا دی باند آئندہ دا فاران دا غم جن شپا تیر وقت دا تی آیا تیر شو خامیم سجدہ دیر شم آیت کے ان اللذین قالوا ربنا اللہ سمت سمستقامو تتنزل علیم الملائکہ اللہ تخافو لا تحضن و ابشر بالجنت اللتی کنتم توعدون نحنو لیاوکم فی الحیات دنیا فی الاخر لکم فی آمات اشتری انفسکم لکم فی آمات ادعون نزل من غفور رحیم آتا تیس اکتیس بتیس دیر شو دلتا ہوں وہی یقنا کدان چوی رب دنگ اللہ دے قرآن بیانو داوی یو اللہ حجت روا مشکل کشا دے یو اللہ لائک دبالین دے بس اٹول خالق مخالف لار مخالف شا اٹول خلاف شا خصوما سقامو بیا قلق قدر لنی دے پلار لیازو کھا انا دے بادشاہ نوی ری دے انا دے جیل نوی ری دے مرگ وی ری نو فلا خوفونا لے من بشارت دنیا بی نبا یر پدیبان دے دا اندہ دے پار اللہ بلڑا مطمئن کی انا بدی غم نشی تیر شو وقت پتی چی خلق و مال و گٹ از اخبار شم دا دا با اطمینان قلب باتا اصیل شی دا قدن او سو
بشارت اخروی دا کتان جنتیان دی همیشه وی بده که بدلا برکولی با اللہ پس آودان شیده کون کی مخ که آیتونو که دی سوار دو که حقوق دا اللہ بیان شو او دیده نروز تو حقوق دا بندگانو بیانه دا دکر کهی چه دا اللہ حق خوب ادا که چه توحید دیکن خود مخلوق حق بوم ادا که دا مور پلار حق بوم ادا که دانا چه دا اللہ حق ادا که مور پلار تسپک گوره کم سری چه مور پلار تسپک کتلی اسپک شده او چا چه مور پلار عزت کرده اگه اللہ عزت پند کرده ادا منگ لیدلی دی تا بتاسم لیدلی زنگ پا کلی که او سڑه ها زنگ دا پلار ماما ها ناسکا ماما زنگ دو نیاگانه نو اگه خپل پلار پا اجره کرا خلاس که نو خلی وی های های نا چاوی نا مخا پا کهی پی وی دا پا دی زایب ما بیاد دی دی سڑی دا دوی خپل پلار پا دا دک کشن را خلاس که دک کشن تی وی دا دتا دا مکافات عمل لی دتا دا خپل عمل سزا ملاو شو چا چه دا پلار امور بیزتی کرده دا اولاد بالا بیزتی کرده چا دا پلار امور بیادبی کرده دا پلار اولاد بالا بیادبی چا چه دا مور دار خبر انده ملی اغا کامیاب شوی چریم نده او دا اغا اولاد با دا خبر چریم نمان دا نوٹ که دانت را او چا چه دا پلار امور خبر امانه لی دا دا دو خزانی دستا دو آگانو چه جوانده وی استا تر دیر خوش قسمته غلی چه دا مرش بیا مدد فتح لگی چه دا سور تبا شما چه مورم نیشته پلارم نیشته دا دیر بیلو سا خلی کی دی تا تا دو آگانه که بید سا زردگنا دی تا سر مینه که بید سا لالج نا زوی که سر مینه که امد سا لالج دو دی بکنی که خدا سر مینه که سا لالج دو جی کرور دا سر مینه که سا لالج بیتا کی کلاله چه نی ندی فیجنی گردان دا دنیا و گوری تاسو چه ارور غریب شده بیا مالدار نه مالدار نه فیجنی چه مالدار دار چه بخواهی نو دنیا که دا مینه چه دا طول دا لالیش دا که دوست دوست ترکی لالیش پا کسی نسشته الا من شالله که رو رو ترکی سا لالیش بپکی که تر روار ترکی روار ترکی سا لالیش بپکی که ماما خوری سر خورای ماما ترکی سا لالیش بی صرف دا دو خزانی دی پلار امورا دا بیلالی چه مینه سڑی سرکه بیلالی چه مینه تو چه چه پلار امور جواندی وی او دی دا آقای نا رقوا خلی دا آقای خدمتو که دو آگانه و دی بچاریم نا خرابی که دا نوٹ خلی نو دی دا که دا دکر کهی دا دو کسانو یو آقا کسش دا مور دا اللہ حقوقی ما دا کرد او دا مور پلاری ما دا کرد نو اللہ آقا تا آر سماب کرد پی دو ویاتونو که بل آقا با ایمان دی پی دو ویاتونو که نورا دی ست را تا رکه چنی دا اللہ حقوق دا کنو مور پلار پا دی که دا مور پلار یو گناخ کاری چه دا که مور پلار دا بدبخت و جداد بیم نمبر دی اغی دا اللہ کتاب تا نو کنه لی که دا اللہ کتاب تا کنو لیوی دا با دا اللہ حقوقم ذکر و دا او دا مور پلار حقوقم ذکر و نو دا دی سرم لکنن سباو گوری کنه خسکلون تیلیگ دا انگریزانو اغی که مکمل دا اسلام نا خلاف خبری دی مکمل جامعی والد اسلام نا خلاف ور کردی تایی پتلون او سخصا دا اغیی سبکو مطا استادان دا سیدی پا دا غسکلنو که چه دیر غلط نظری والد جوڑ دیا لکانو ما شما اللہ دای بیاد دی خدای خبر دی ٹیک شیروستو خدای خبر دی دا دا انگریزانو تبلیغی مراکز دی دا پرائیویٹ سکولنا عمران خان دا کوشش کو چه دا مرکز دا ختم شی خو پرائی نا خودا کنا اگه دا سکول نه ختمول اگه طول نصاب یو شانتی کو چی غریب و مالدار با طول یو شانتی زمانگ نور سواتانه خود پده کمو خواه خو چی اگه دا که سسٹم تیکو ده ملک سسٹمی تیکو انگریزانو کل فری خودی دا چی دا خالق دی خشی و پود چی سسٹم تیک شرط بیا تیک شی سسٹم طول غلط ده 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 ملک که تعلیم سسٹم ده که نوکرو سسٹم ده که دکاندار طول سسٹم غلط ده طول دوکی دڑاکی دی استاد دوکا کئی شاگردان و شاگرد ام دوکا کئی زمیدار دوکا کئی دکاندار دکاندار ده خلق رو دوکی کئی افسر ده خلق و سر کئی خلق ده افسر تا دوکی طول مل ده دوکونا ده دڑاکون ده روغ نڑک شوه ده نو اگه کوشش ده کوش ده عمل سم شی عمل سمیگی پا قرآن بانه دایی ده پر من کوشش کهو الحمدلله خدا دی برابر کی خدا دی خلق بپوی که اوسین الانسان بیوالده او کم کرده منگا انسان تا پا بار دا مور پلار دا که اخسانا دا نیکای نوی نیکی داره چا قیده والا سما قرآن تا بیان که او داغی وجه بیانه چی ولی با اخسان که خمرتومو قرآن
بار کړو دلا مرده په خېټه کې په تکلیف سره دا څه ټوکې دي نه هم یاش یو ماشوم په خېټه کې ګرځول سلور پنځه کیلو ګټه ته دې خپلې خېټې سره وتړه زه ګرځو سره اوده کېږم ورسره دا آسان کار دی وادات وکړه او دې ګولو دله په تکلیف دا ماشوم چې راوځي د مور ته یې پته لګي جینکو ته پته نه لګي چې خپلې کله بچی کېږي بیا ورته پته وي دا سوره ګران کار دی و حملو او په لاسو کلو بول ده او د پیو نه پرې کول ده دېرش میاشتې دي لومبی حمل نه مراد په خېټه کې ګرځول دویم حمل نه مراد په لاسو کلو بول دا طریقه د استخدام مخکې مو ذکر کړه په مخکې صورت کې آیت نمبر 32 کې لومبی حمل نه مراد موږ هغه ته خېټه ګرځول او دویم حمل نه مراد موږ هغه ته په لاسو کې ګرځول ا دې تایید صورت مریم دې وګورئ تاسو د دې تایید صورت مریم آد نمبر 27 ته غالبا فاتت به قومها را د بی مریم پر بچی ترا قوم خپل تا تحملو پلاتو کې اوچت کړو حمل بالعقب مراد دې نسفی دې کې به تفسیر مدارک کې تحملو دانج په خېټه کې وو لاسو کې پورته کړو دلا نو وی دی و مریم تا خو ډیر ناکار کړ دا دل دارنګل تا و فثالو اره پر نه پرې کول د دی ماشوم صلاتون شهرن دیرش میاش دی د امام او په مسله کوم دا دی دیرش میاش دی دو نیم کالا ګورا اغال تا دو کال چی ویلو پا سور بقره که اغا دا که مدت دا رضاعت دا کندی تکر کو دا اغا دا تلاقی شوی خده تلاق شو خده او پای دو کال لازم بار کهی او سر دو کال نا کم اغا دا سرو پا مشوری سرا که کمی یو که زیاده یو لیکن که دو نیم کال بار کهی که یو نیم کال بار کهی پا مشوری سرا چه ده مور پلار مشوره وشی ده کمولی ذکر کرو زیادتو علنو ذکر کردی چه او ذکری کالا بل ذکر نکی وطرا دی دا که سلاتون شارن دا یعنی اغا اصل مدت ده رضاعتا اغا ده کن اغا ده تلاقی شوی ده خدی چه دو کالا بلازم پیور کردی که آرود که دا پیدری میدر خونه بی ده مور پای بیس کلا نو بل سوک بو نا انو زا امور دوال ورکه خود دور بای چی پلار و داغی دوڑای جامع اون ورکه ورده ادا دا امام علی پر رحمت اللہ مست پا دی که اختیار دیر دی دا اخوات دی دا دا امام ابو علی پر رحمت اللہ مست دی که دیر زیاد اختیار دی دا که او معشوم دی که اصل مسئله سدا چی او معشوم دا دو نیمو کالو پو مرکه دی اوی خد پیوز کل اغا دا مور نا داغی اولاد درون خویند دی کدا الکو دا غی خد جینکه لونه دا غی نوسای په د باندې شو دا غی خوین دی دی غی ورېره خور دی دی دا غی نوسای دا غی خد او کدا الګ دا جینه ودا پای چس کلی اندا غی خد نارینه اولاد زامن نوسی په دی باندې باندې شو اگر دی رونه دی ار دی ورېره دی دا غی زامن یا خورېونه دی نا په باندې شو دا کدا رونه خو ضرور د خور نکانه کی نو په دې کې اختیار ته دونیو کالو کې ار امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی خطرہ دا چی دو کالا بعد یو سری پیوس کل یو معشوم نو خطرہ چی که دے شم دا در ذات زمانہ کی دا غا پیس کلی دی دو نیم دا لس رز و دو کالو یا دا دو میاشت و دو کالو نو دی که خطرہ چی که دے شی دا در ذات زمانہ نو بیا چی رسو دی وادو شی دا برور خورت را وادو شی نو دا امام سیب دا مطلق داری را مضبوط تے دکا گورا حملت همو کرن وضع او کرن وضع نباد بیا حمل راوڑه دی دو وضع نباد بیا خیٹی تلی چی امام شعبی ہوئی دا دا خیٹی غشپک میانش دی دا خیٹی تا بیا پس لارا اخورا پیدا شو نالو روز تو حمل چی دا پا لاسو کلو بل دی و پی سالو ار پاینوار پری کول دا سلاتو انشاران دیرش میانش دی دو نیم کالا حتی دا بلا شو دا خطاک کلچور تک دا لکن او مضبوط یاد هم ورده عورتی که سلویخ تو کال تا یو مضبوط یاد هم ورده پینزیش کاله پینزه دست کال که سره بالیخ شی او پینزه دست کاله او عمر در رشد پینزیش کاله ده الان سلویخ کاله چه ده که بلکل سره کامل شی بیا
تر څلوېښت ورځو کال ورسېدې قرآن زده نه کړي هلته نه به زیات بدنصیبه څوکي بیا د څلوېښتو کال چې د قرآن نه زده کړی اورېږي دې څلوېښتو کال نه وایي دې ور پیغمبر هم څلوېښتو کال عمر کې ملاویږي وایي دې ورب زما او دغني طاقت راکړې ما ته چې شکر راکړم ستا د نعمت هغه چې تا کړی په ما باندې چې دوی مسلمان کړی ما ادما په مور پلار باندې او تا قطره کې چامل کوم نه چې ته خوشاله شې په غیبان ته پسند کې غی لره واسلی غلی په ضرورتي اصلاح کې مالا په اولاد زما کې الله زما بچی نه کان صالحان کې خدای په قران په یو په سنت په یو کې اني تو تلیک یقین درا ګرځم تا تا تر اوسه مې څه بدای کړی ما اره ته ماف کړه الله و انی من المسلمین ادې ما د قاړه کې خودون کو نه ستاخ کام وتا دا کسان چې قبل موږ دی نه ښایسته هغه دی کړی دی او تیرے کو درگزر کو د بدو د هغه بدو دی نه ادی عمر پور څلوېښتو کال ورته بدای کړی هغه ته الله معاف کړی ورته فی اصحاب الجنه په جنتیانو کې بهی دی ته زه وګورم ډېر خوشحاله شم پړه کې ځکه د دوه کم څلوېښتو کال عمر کې زه قرآن ته ناست وم نو زه دا قسم زه په دوه کم څلوېښت کاله هغه انګریزي صاحب په دې بل حساب تقریبا یو کم څلوېښت کاله یا شپږ میاشتې کم څلوېښت کاله جوړېږي نو دی ته زه وګورم دا ماته بشارت دی زه خپله قرآن بشارت دا ماته بشارت دی ځکه چې موږ هغه ټول عمر ښه نه و تېر کړی بیا د الله کتاب ته رالو نه الله وایي اولئک دا کسان نتقبلو عنهم احسن ما عملو قبل موږ دی نه هغه چې د دې نه ښه هغه دی عمل کړی قرآن بیان کړه قرآن زده کړه تیرې کوو د هغه نه د بدو د دې نه هغه چې څه ګناهونه یې کړي دي قرآن نه مخکې او تعالی وایي ما معاف کړو فی اصحاب الجنه دی په جنتیانو کې بهیي وعده د الله رښتیا ده وعده رښتیا هغه ده کانو یو د سره لوس کولی شي اوس دغه بدبخت انسان چې نه د الله حق ادا کړ نو د مور پلاره خو ګناه دی که د مور پلارم دی چې هغه یې قرآن ته کینه نه په سکولونو انګریزي سکولونو کې کینه نه د الله حق څه پیژني د مخلوق حق څه پیژني بیا وقال ولذي هغه بدبخت چې وایي مور پلار اوف لکما تفلا ده دی په تاسو باندې اتایدانونینی اتاسو ما یروی چې راوبزم د قبرونو نه د قبر نه حالای تیر شي د زمانه زمانه مکه څوک ژوندی شو او هم یستغیثان الله ادا دواړه فریاد کوي الله ته وایي د ته ویلک امین و هلاک شي روک شي ایما امنه مثلاً چې یو الله هلاک د بلنې دی امنه یقدن وعده د الله رښتیا ده نو وایي دی نه مړه هما دا ندا الا ساترولین مگر کسی دڑوں بن بابا دا سب بکواس کے دا کسی می دی د مولیاں کسی فریا دا نو لائے کلا دینا دا کتانی ثابت شپ دی وانی حکم دا دا فی امن پا ٹول گو کہ بھائی قد خلت چ تیر شو دی مکہ دینا د جناو د انسانان جہنم تو بدی یقینا نو دی تاوان دی دی تاوان یان ولکل ان اس ترغیب ور کی بیان تا قرآن دے ذکر بیان کا چلا ہے درجی چت کی ولکل ان درجاتن د فار دار چا درجی دی د اناج دی کڑی دی او دی د فار چ برابر دی تا اللہ بدل دا من دی ادي سر بد یاته اون کڑے شی اس تخوی دنیا پرستا و یوم ورذ الذین کفروا النار یاد کرو چ پیش بکڑے شی کتن چ انکار کرو د قران نا پیش بکڑے شی پور بان و ویلش دیتا از ہفتون طیبات کوم تلی وی تا تو په خوشاله او تاسو په ژوند دنیا کې جوړ دی خی اخ کړو دا الله خ منډې دیوالې خای شاید کړې وي وستم تا بیا او تاسو پایداغه سو په خوشاله باندې په دنیا کې پدنن ور دي صدا در کولیش تاسو د صدا د دلت په صدا هغه چې وای تاسو ځانم غټ ګڼ دا الله دې کتابونه په دنیا کې بغیر حق بې دا الله دې کتاب نه په صدا باندې وای تاسو کوم ماته ان کې دا الله دنیا کې تاسو کوم نصیب او تاسو غشت دي یو ځل نبی علیہ السلام اودو په پوزی باندې کمی سے نو نبی علیہ السلام دا سرمن ڈیرا ملائے مزے دار وا چرا پاتې دا اندر د دې پوزی غ پټې وی پې په ملا باندې نو مر فاروق په جڑا شو بیا حضرت کسرا او قیصر کافران دی په غالی چود کیږي امنګ دور نو کړی چې تعالی امنګ یو
تولای خو جوړ کو نبی اسلام اتوای اولائک الذین حجرت لهم طیباتهم فی الدنیا دغه قیصره کسره دغه خلق دی چې دی خوشاله لا په دنیا کې ور کړی دی بس مترات دنیا مدرات الاخره د دنیا خوشاله د اخرت تقریبون دی او مدرات دنیا مترات الاخره د دنیا تقریبون د اخرت خوشاله دی خفت الجن خفت خفت النار اور چکم دے آغا پٹکرشے بی شہوات و خفت الجن بالمکاری ہیں او جنت پٹکرشے دے پا تکلیپونو کے تکلیپ بطیرے نو جنت تبارتے او خفت النار بی شہوات او کدو خوڑا خوشحالے واری نو جنت پتی گدن نپروتے پٹ کوا خوشحالے چسے کے جنہنم تاو بیازی او زدید آنا وذکر اخاد دا اصل مسئلہ چتا سو ہے چر دی پسنگ کے نجات تے نو آدیانو خم نیولی دو قربان آلیہ خدای نو خوتا نو ویلی وی مو خوتا خدای نو خود دی پوجا بانزا منگتا نجات ملے جو دی خواہ کی نو دی پسنگ کے نجات تے نو اللہ وی اگر خم نیولیو آئی والی بچنی شو واسکور اخاد یاد کا یودا آدیانا یودا آدیانا حضرت حود علیہ السلام اذ انذر قومه کل جو یرو قوم فل بالاحقاب فشغلوڑی وطن کے احقاب خوب خوب جمع خوب او خوب اگر ٹیلی توئی چلے شگو نہ جوڑ شوی ار نور میں کل گوچا تی داشان ودا کالا کا کہ میں شگو ٹیلی ڈیری ڈیری ودا شان تھے دادی دبئی او د یمن پریمینس کې حضرموت علاقه د کالاکا او تقریبا په دا کې الله حضرت دود در سره هغه زمانہ کې دا علاقه چوا دا ټول باغونه او ډیر کل ځای دا لیکن کله چې خلاف کنه الله غدا بیا شګ شګ کو اترو ته پای باندې عذاب چلیږي په 1930 یا 29 کې د جرمنی یو ټیم راغله هغه دبئی نه شانته په دغه لار باندې چی من سر یو قسم اواگان را چی ایک قسم قسم خطرناک آوازون ہوں او شک رال دی تر دی کوپو کوپو سر گوٹنو گوٹنو پور ڈوب شو پکے پلک ساتھ کے تو ای پا شار آمن نگر دبائی تراو تختل پتا غدا بیاس ہوک نشیت لے او تم پا دا عذاب چال دیں چی دا حود علیہ السلام خلاف پکڑو واسکر اخا عاد یاد کا یو دا آدیان نا کل چی اندر قومو کرد جو یارو دا قوم خفل قوم پید بالاقاف پشگلوڑی وطن کے او حال ہے چی تیر شو پیغمبران مکی دن اور رسول نا مکی دیر تیر شو دو حود علیہ السلام نا نوح علیہ السلام نور پیغمبران اور رسول نا بیا نور راغلی دی صالح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دا ٹول پا دی ما سلامان چی اللہ تعبد اللہ اللہ عبادت من کوئی بیدہ اللہ اندبل چاہ یا نبر احمد کوئی بیدہ اللہ اندبل سوکا تکا سورتون مقصد دے نفی شرف دعا اند عبادت جز مراد دے عبادت دری جز دی یو یار یو تم یو مینا نوغا تم اترا وغسا چی نمبر آمد کوئی بیدار لا نہیں سوک زیاری گا ما پا تازبان دازاد را دلوئی نا اوی دی اجیتنا آتا رات لکڑی منگتا دی فار چی وار منگا دی اجت راوز منگا نا نورا منگتا آغا عذاب چی تیاری منگ داگی نا کچری تغریشتی نا زازاب راوز منگ بانی قال اوی حدر سلام انما العلم عند الله دانو چ عذاب نو شمرا واستے انما العلم عند الله یقین علم دا عذاب الله تھا دے ما تا پتہ نشتے راو سر خلا در کنار ما تا پتہ نشتے عذاب بکل الا و عذاب در کئی خو ما تا پتہ نشتے کل دے زیرا واستے سنگ شما و بالو ہم دما کار دا دے و بالو کو ما اور تلتم بھی ارسوم تا تا اغا احکامات چلی گل شم پائے باندے لیکن زبینم تا تو کم جاہلان نفلم مراو هر کل چی اولید دی دی عذاب دا عارضن پا شکل دی وریزی که مستقبل عودیتیم چی مخی گردو دی دی کندی تا دی دی واده تر تراروان وریزن نو دی بانی اصل که باران نکی دیر وقت دا دی چی وریز دویل نوی هازا عارضن دا دا وریز مومو تیرونا او با وریگی پا منگ باین باران باوشی ملک بیخشی اللہ اینا دا باران بل هو ما بلکہ دا عذاب دے چی تاس غوخت استاجان تم بھی تلوار کول تاس بایم تا چی پاتی نبی ما تاگنونا دا آغا دے خواہ
Rihona daya havada fi azabun alim padike azab darnak tudammiru kullashan bi amri rabbiha halak bagiroshe pokam drakhpal bandi chirashi pe fazbawun ogar dedil dai la yura la matakun chinishulu de dai magara kandra dai dagai nasal tabasho da adyan alui lujisi chandil dedi لکه دا وابا اوابا لکه دا پوکنه او چت که چرا اخلاس بگن ترمی ترمی لان ادیره بگن خارو جوڑ شم ای بیا چا لیدل دی نو چا چا دا اللہ دی خلاف دا قرآن خلاف دا کتاب خلاف کرد دا غی نسل اللہ تبا کرد دا ابو جهل نسل نیشته دا عطبا شیبا نیشته او دا ابو بکر صدیق نسل شته دا عمر پارو شته دا عثمان رضی اللہ عنہ طول شته صحابه اکرامو او تم پارا بکشه دی ملکم شته تو دم مارو کلوشه نم حلاک بگیروشه چراشی پی بیام ریا بیا پوکم در افتا دی او آبان دی فاس باو نوکر دل دی پدا سیال که چلایو را نشوری دی مگر کندرات دی بس نسل پات نشا کذالک نجدل قوم المجرمین دکرنگی سارکو من قوم مجرمان تا ولکا مکانا هم پی ما ام مکانا کم اس مجدو مشرکان تا خوی پا فتاکتر دائمی اور کرو اگئی تا پاگا سکے ام مکاناکم اصلا ما مکاناکم دے خوشتی ما دمائن رات لا پی ما ما مکاناکم نو کلام لوگوں نے بی سرکی دا نو دمائن پتا ان را ان نا پیا او پتا اکثر زائمی در کرتا سو مکی والا پاگا سکے چی زائمی نور کردی و زائمی نور کردی آدیان تھا پاگا کی چی زائمی نور کرتا سو مکی والا پائے کے تا اللہ دور قدرت نیشتے ہیں تاو نای دیر غٹ غٹ ہو دیر مالدارو و جان آلم سامعانا اگر دولمی ویلی لگو گونا چی دا اللہ کتاب پیواری و اب تارا انسترگی چی دا اللہ کتاب پیو گونی او گوری و افیتا او درونا چی سوچ پکو کی نو فما اغنان آنم سامعانا نو فائدہ ورن تا دیتا گو گونو دا اللہ کتاب پیوانا وریتا ولی اب تارا انسترگو دا اللہ کتاب پیوانا کتا ولی اب یتو من شے انا درون دا ایش شے پدرے کے دا اللہ کتاب شوک ہم نو اس کانج ختم بیات اللہ کلو چیو دی انکار کون کی پیاتون دا اللہ مان دی اور نادر شپدی بان سزا دا چیو دی پائی پر ٹوکی کون کی دا اللہ دا کتاب دا خندہ ٹو سزا پی ملاو شوتا ولکر حلق ناما حولکم بیات خویپ دنیاوی ولکر حلق ناما حولکم فتاک تکترا لکڑی منگا آج چارچا پی رسانے من القرآن کلونا وَصَرَفْنَا الْآيَاتِ بِيَانَوْ مَنْغَا دَلَائِلِ خَامَقَا چی دی راو گردی شرکو کپرنا نو دا غاصل شبا دا یول سما چرا دی پسنگ کنیا جنجا دا اللہ وی آدیان ولی بچتن کرن فَلَوَلَا نَصَرَوْمَ نو ولی امدادو نکد آدیانو آقا کسانو چی نیولو دی بید اللہ نا قربان آلیہ دا دی زیکت جتروانو آئی خواہ تو خدای نو ویلی خواہی ویچی دی پسنکے دنگ نجات تے چی سوک دی تا نیزی شیوی دی نو آغا بیا اللہ نیزی تبا کری نو ولی بچ نکر بیا دیان آغو بل دولو آنو بلک روک شو دینا چر تو بیا وزاری کائف کوم آدا دی دروغ دی چی دا دی سنک نجات دا دروغ وائی وما کانو افترون آغا چی دی پا دروغ بان جوڑون کی او ترغیب قرآن تا چراش قرآن تا مڑا کینا عدب یوکا چی پوشی پی چی خبر چی رختیات دی ادر روخت جی راش قرآن تا اپا دی بانی واقع دی جناتو بیانی چی جنات خو گورا دا اور نا پیدا مخلوق دی خواهی که دور انابت دا اللہ کدابی چی اوری دل دی نو بیا تی تلی ندی بیا تا ناس دی اوری دل دی آچه وایری دان چپ ناست یا بلتا کش پش نه دانه چه کلی میتیاد لپاس یا کلا پوسکای و اچو اللہ بحر دی چیزم دا سنده کئی ناست دی بیا پاسی دلی ندی باشه او چه کلا خلاص شوه لی بیا پاسی دلی دا قرآن ندب زده کئی آسی بیتا ها یا سره بیمار ده بلکل آتا شتف زد مانا بودا شتا ساسو کسو کان مانا بودا ما بخیال لیکی بودا یا کس نیم کئی کشارتا سو اما دا کچر دا مام زولی یا لگ مشر بیران لگا نور طول مانا کشن تا زو خود نو خود دیدلی ما اکا بوز لپازن نمی او دست اکا او دست میکره نه بجی
ماشاءالله ته وای ماشاءالله تروا نظر نه شو ټیک ده کله کله ځان خپل لکه شفی خان نظر شفی خان شروع شو موږ دوه داړو بل بیا څه چلو نو تام ګور ځان دی خپل نظر کړ نو د ناتم کنه زه خو دې لمه نو له کان وین فاضي نه لکه ولی فاضي کینې کنه قران نه څوک پاتې دی شي دا جدی دا کې بادشاہ لګی ایو درې پازی او دی راځي اباش داس دی ابل سزا ورکه ودم کو طاقت نشته ابل ملمانه ګنده زما پاخه شاګردان کم پاخه نو زه بیا غ برابر ما نشم خدا خو دې کسان زوم د خیر دی نه پیګله پادا بوان نو اسی به سپاسی را بازی ادا لو وسن دی راو سن لون بهرو ګر دی وسرا شي بیا بیا کینی نو د پیریانو خبره ته کوي چې سور ادب د قران کړي ګور اتا وای صرف نه لیکنه فرمایل جن یاد کا چراو ګردون مونږ تا یو ډله جناتو نبی اسلام یو دا کی قران بیا نو یا موس کو سار موزو آیا قران بیا نو ملګرو ته پیریان راغلی دي او ناس دي په درس کې خو نبی اسلام ته پته نه لګېدلې چې پیریان ناس دي روستو ته بیا وایي چې قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقال انا سمعنا قران عجبا تر دې جن کې براشي نبی اسلام ته پته نشته چې دلته پیریان ناس دي موږ ته پته نشته د کدی کور کې شته ډیر زیات دي ا دا ټول قران والے موحدین دي خدای نه یری ګیمه ده ایست نقصان چاته نور کوي خدا زبرګان غونې کیږي دو تامج دا گوان کی کم خلق قران لرا دی کم بختان ورسی نئی پخدو کی نئی ای پلورو کی انونو کی نئی و البت کو دی گج دا قران لنی تیزو نو دا سز برگان نئی دی وای نو ودا گناہ دے خلاجی گناہ دے وای دا گناہ دے و ام تاسو سم تبلیغ یانی چا تا تکلیف نہ رسو بالکل لوگوں تکلیف ولا ور کی چ پدی گاوان کی دے قران لن راضی لګول په خدای په لونو باندې کینه یا په دې بچو ولا کینه او دا چې الله به تاسو چې قران لور شي تاسو نو ثواب به تاسو مو شي امنګ مو خوشال شه دا گاونډیان دي غریبانان دي مون خوځ دې کینه قران ته کنه نو پیریان د پیریانو خبره کوي ما چې مخ کې دا آیات اکثر به جنکو باندې مصیبت راغې وای صرفنا الیک نفر من الجن آیات کا چراو ګردو مونږ ته ته او ډالر جناتو یو پکې دا ادب خي چې قران بیانې ګراته او شوته نیغ مزه خام یو یا سمع القران وقګو یا سمع القران چې قران اوریدو استماع او سماع کې فرق دی سماع مطلق اوریدل استماع توجه سره اوریدل نو توجه سره اوریدل شروع کړم فلما حضرو هر کله چې حاضر شو مجلس د قران تا نو قالو انثتو وی وی چپشي چپشي وی دا خو غلطه شو یو د چپ بل دا خو لا شور شو په اشاره یو بل دا کړم چې بس د قران ادب یو کده قران مخه ته خبرې نشته دا خو یو غیر مقلد ده چې اول امام بم لګي دې بم وای دا خو یو وخت نور قران کریم وای و اذا قر القران فاستمعوا لو انثتو لعلكم ترحمون ادا کافر صفت کرو قال الكافرون لا تظنوا لهذا القران ولغوا فيه لعلكم تغلبون دار کافر صفت ده قران مخ ده قران وای ده شور پکی کے وقالوا انثتوا النبي صلی اللہ علیہ وسلم لا تحرك بي لسانك مخود پر قران بان جب خپل تاجل بیچ تلوار کے بر ایمان نہ لینا کو جمع قران فاذا قرانا فتب قران سور دی قیامت کرا دیش پڑھتم ول سبحانه تعالی سمات چ قرآن بیان دی جب ونه خدای غوغه تا کیدا د قرآن ته غوغه کی هدل فرض دی ګوره خدا نوٹ کین قرآن باندې ایمان راول فرض دی اول چې فرض دی راول نو بیا دی ته غوغه کی هدل فرض دی ګوره ک قرآن ته غوغه کی نه خدا سزا وته ملایږي یا سمع القرآن غوغه کی هدل قرآن ته نو هر کله چې حاضر شو مجلس د قرآن ته وی وی یو بل ته په اشاره باندې انت تو چپ شي چپ شي دا بل ادب وکړه یو ادب راو ګرځل دویم ادب غوږی خو دریم دا ادب یو چې خپل ملګری غلی کړه فلما قضیا کله چې پوره شه بیان قران والله ولا قضیا بر پوره شه چې پوره شه نو نو ګر پاتې دل نش کړه لوم سنډي کلمې تیار نه کړه وبول دي نه ناس دي مستقل
در قرآن بی ادبی ده چه پاسیا که ها بیماری خیر ده مگر بیماری که خودر بیماری خودر خود چه روغ مورد یا پاسیا که نه دیر بد کرده در قرآن بی ادبی ده قرآن بچه رس ده نکوره فلم ما قوضی ها هر کلیش پورش بیان ده قرآن اگر در خپل قوم تا یار ورگون ده پینزه مادم چه کور تا تلی دی نخپل بچو تا بیاغوی علی ده نبی اسلام وی بلی و انی ولو آیا ورسوی خپل خپلوان تا خپل بچو تا خپل رونو خویندو تا خپل دوستان تا زمانه اگر چه یو آیاتی آیات دزده کنو خلکو تا ورسو دقا عدبیم کرده ادی بیان تا سو گرم خیطان دی یو ساعت مسلمانان شو دی یو ساعت قرآن را دل داقین سورا تبدیلی پکره را سورا انقلاب پکره را چه لارن قوم تا قالو دی یا قومت منگا اینا سمینا کتابان بیشک منگ وارد یو عظیم الشان کتاب چرا لگلی شوید پر دی موسیٰ علیہ السلام نا یا خدای دی موسیٰ علیہ السلام پا مذہب بانو ذکر دا غنو یا دا چه دی موسیٰ علیہ السلام دا مذہب چه دا انٹرنیشنل پا غزمانه که یعنی الان که دا غنو رسط دی عیسیٰ علیہ السلام مذہب مو خدای دی موسیٰ علیہ السلام کتاب یاد کم انزلا من بعد موسیٰ را لگل شده پدر کتاب دا موسیٰ علیہ السلام نا تصدیق کن که دا کتابونو بینده چه مخی دینا دید یعنی قرآن نوی مسلم نکه غزری کئی دعا یهدی الالحق لارقی پترب دا حق خدای سر سڑه ملاوی حق خدای خدای تا دیرسی خدای تا قرآن و بل کتاب خدای تا نشرتی ده وان هذا صراط مستقيما فاتبعوا ولا وان هذا صراط مستقيما فاتبعوا ولا تتبعوا سبل فتفرق بكم عن سبيلي وعلى الله قصد سبيل ومنها جائر نور لارك جيلي غري الله تنشر دا قران بدي قران الله تردا سوش سلور شو ولا طریق مستقیم پتر دلار نیگی اگه سرات مستقیم ده کتاب ده پینزه از نور گوره تا یا قومنا و دنگ قوم عجیب و دایی الله و من ای داغی دا الله پیغمبر اسلام تا دایی وی مدعی نوی دایی آگه تا چه خپل دعوه که کمی زیاده نیش کن مدعی خپل دعوه که کمی زیاده کنشی نن خلق و زن مدعی جو خیر توحید برستو کن ادموز مسئله بشروع کن ا دروجی مسئله به بیان کو پروژه کی دروجی مسئله سرتای مسئله علو اختر برادو کی قربانه مسئله مولا ته پیغمبر ورسی کرشای پیغمبر کی مسئله کړی دی دغه زمینی مسئله دی خانه اصل مسئله توحید دی او رد شرک دی او سنت دی او رد بدعت دی دا د ایمان سره تعلق ساتي دغه اعمال دی هغه رستو دی اول چې کوم دی اول ایمان دی توحید او سنت د ایمانیاتو نه دی خانه او رد شرک او رد بدعت داد ایمانیاتو نده یا دی ویلا صراط مستقیم ویلا طریق مستقیم او لار خیلی پتر دل لار نیقا غلار چه اللہ ترسی او قومت منگا او جیبو دائی اللہ او من ای دائی دا اللہ ایمان روی پا دائی دا اللہ باندی نو بخنو باو کی تاستا من دو دو بازی گناو نستاسو طول گناو نا دکا دو قسم گناو نا یو دو حقوق اللہ پا مت کیوی نگه ما پشی پا قرآن سنت باید یا دو حقوق العباد پا مت کیوی چیزا سر ظلم کرد نما پکی گی پا قرآن باید اگه والا سر نما پی گواردی یا تی حق خورده غاق والا ورکا یا که اگه ما پکر ما پا دی کسی که من زنو بکن و اجرکو من عذاب علیم ابج بکی تا دا عذاب در نگنا او جنتی و سرو نوی دا دین امام سی با استدلال کئی چه فیریان با جنت تنزی امام شافعی و جزی با دا دا ایمان که بحث بار آلا پا دی بانس جنت دوزخ نیشت کتا یا سر دا پتاون دی جنت بزی جنت تاو کنا با دا سر یا مسئله دا نو کد یا سری دا عقیده راشی چه دی مام او دوبار فانس دا مسئله او منی ام تیک دا و کد امام شایفی اغا منی مخواخه دا و چون دل دا منگ آنا پیانیو نو دا منگم دا مسئله دی دکا دا جنت چه جنت خو پا عمل نمیلویگی کنا نو دای خو عمل کئی کنا بل جنت چې موږ ته ملاویږي یو خدای الله فضل بل موږ د نیکه میراث میراث لا پس فکر دی ورستو مو بما کنتم تعملون ا میراث یې څنګه د بابا نو هغه ادم بابا خو د پیریان نیکه نه ده کنه
وَيَجْرُكُ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمًا اَبَجْ بَگِ تَعْدَ عَذَابِ دَرْنَاكْنَا وَمَنْ لَا جُدَّائِ اللَّهِ تَخْوِی پر کئی او چاچی قبولتیاو نکرا دائی دا اللہ دا پیغمبر سنتی ونا من اللہ باقی چکم قرآن را روڑے دے آگے ونا من نو دل با اللہ سزا ورکی فلیت ابن مجرم فی الاور دا نیدے دے کم دور رکھا ان کی اللہ لپا دنیا کی زان بات اخلاص کی انا بایدل بیدالان سوک مددگاران چی دے بات اخلاص کی دا قطان پا قارا گمرائی کی دی اس دلیل اقلی پا دعوی دا اصل دا صورتو نوانے چی لائک دا بلن یو اللہ ذکر دے چی آغا اسمان دا سمکی پیدا کردے ستڑی شو پینا دے نستا پا دے کار نستڑی کی چی توتا یا اللہ دا ما مددو کم اولام یرو آنگور دا مشرکان اللہ چی دے اللہ آغا دا دے پیدا کردے اسمان دا مکی انا دے ستڑی شو پا پیدا کولا دا مکو اد اسمان باندے نو قدرت لرنکے پا دے بان چی جواندی با کی مڑی پا قیامت کے اس مڑا پرات دی پا قبر کے ہاں روح جواندے رفی لین کی یا سجین کی دا بدن بولا اللہ برابر کے روح با پا کی دن نہ کی آنو بس کا جنتی جنتا بھی اس کو دوزخت بلار شی بے قادرین قدرت لرنکے پا دے بانے چی جواندی با کی مڑی بلا بے شکا یقیناً دا اللہ پر رسیبان قدرت والا دے اس تقویب اخروی منکری انتا وما یو عرض ویوما یو عرض اللذین کفرو یاد کارش چی پیشکولا بجیا کتان چی انکار کرد قرآن پور باندے او بو یلا ندے دا اور حق قالو بلا بو دے بیشکا وربینا و قسم دی پر ربانے چی دا حق دے نو قالو بو یلا فضو قرآن دام او تا کہا دا پساو دا چھتا وی تاسو انکار کون گزا مارا کتاب نا او تسلی مبالغ دا دائیل تسلی تا تا کندل بے ناکن فاس بے رہا نو سبر کوا کما سبر رو عظمی من رسول لکا سنگا چھ سبر کرو سائبانو دا عظم سائبان دا حمد دا پیغمبرانا من رسول دا من بیانی دا خوا تبقیزیان چھ باز پکی گنی اولو عظم باز پکی اولو عظم دا وانا گور غلطا چولو العظم نین اگر مسئلہ نشی کولے کہا پا دا پیغمبرانی کل پیغمبران واردسان چولو العظم نین اگر مسئلہ نشی کولے چی کلک ارادو کی دا اللہ دا کتاب دا رسول چی خواہ کز ما سر پا گزیز ما مال پا گزیز بدا بیانوں در پیغمبرانو کار دے این ذالک من عظم الامور وامر بغرب وعرق وانحان المنکرین این ذالک پوشے مکس سور لقمان کی ہر لقمان پل داتوئی واصبر على ما اصابك ان ذلك من عظم الامور ولا سم آيات غالبا نزلت موائي فاصبر نصبر كوا تكلفون برادي بمساله كذا مساله بيانه چي والله رحمت كه مخلوق عاجز ده لكتن چي صبر كو صاحبان ده همت ده پیغمبران من بيان ده ول ادم يعني يغا پیغمبران ول ادم سوق دي يعني پیغمبران پوشو سو ولا تسال تساجل او اتلوار مو کو دل په غوښتو د عذاب باندې کانم ګوې کدی کله چوینی هغه چې سر لوس کول شي ګوې کدی بداتی چې لم یلبسو دی وخت نو تر کړه په دنیا کې الا ساعت من نهار مگر یو غړې درودي دی ته بغش په ته کله د کار لګي یو ګنټه بس نو بلاغ هاذا ابلا دا صورت در رسول دی یا هذا بلا دا قرآن رسول دی دا قرآن خلق دو رسول دی فالی حلکو حلاک بنیشی مگر قوم فاسق چی دا اللہ کتاب تا نکی نی اللہ بے تباہ کی دا وہ سورتو نو حامیم صاحبا بندوی ما تقوی کدی پا دی طول دعوی و نفی شرک پی دعا دا دعوی چی دا اللہ نا بغیر بل چا تا غیبانا پوکار نشکولے دا دعوی پا سورت مومن کی دری زائے بیان شوا آیت نمبر 14 کی فدع اللہ مخلصین له الدین آیت نمبر 60 کی وقار ربکم ادعونی استجب لکم آیت نمبر 65 کی آیت نمبر 65 کی چی هو الحی لا الہ الا فدعوه مخلصین له الدین پا دی دعوی بانے دری وڑا قسم دلائل پا سورت مومن کی بیان شو دلائل اقلیہ نقلیہ وحیہ اقلی دلائل بیان شو نقلیہ دا موسیٰ علیہ السلام نا صاحبی او دا غرج المومن او وحیان بیان وحیان فدعو اللہ مرزین الدین دا دلی وحی وقار ربکم ادعونی استجب لکم دام دلی وحی او روز تو تکم شپک سورتون دی
نو فای کی غیول شوبه وی چې پدی داوا باندې واری دی دی یو شوبه سلور شوبه تر د هم سجده کوي یو دا چې ستا په خبر نو وی مونږه میان مونږ علوم نه وکړي دا غی جواب آیت نمبر شپږم کې چې قل انما انا بشر مثلکم ستا غونه باندې م پختو کې ته هم ته ول په خبر نه پويږي دویمه شوبه آیت نمبر 25 کې چر خوب کی بابا رضی مونگ یاری داغی جواب دا شیطان رضی بابا تا کار چرا دی وقضنا لهم قرآن در ما شبا چر دا دا اللہ خبرین دا تو اچھے والا رحمت کری اللہ دا نیویلی کدا دا اللہ کتاب ہے نو پکار جا پا بل جبا کیویلے نو داغی جواب چکا پا بل جبا کران تا بای چلاو لا فصلت آیاتو آجمی و عربی بیابان دا اعتراض کو چر رسول عربی دے و کتاب جمعی دے اثر روما شبہ ہم پا دکا آت نمبر 45 کے چی ویر داد اللہ کتاب ننے کہ داد اللہ کتاب ننے پیوز البراغل ہم داغی جواب چی موسیٰ علیہ السلام ننے پیوز البراغل پیوز البراغل پیوز البراغل آیات کے ناقا کل فخت لفیہ کی اختلاف شو بیادری شبی پا صورت شورا کے بی یو شبہ دا خبر تکے چی والا رحمت کئی بل چاندہ کڑے دویم شبہ دا خبر دویم شبہ چه دا خبر چه ده دا طول علماء ستان خلاف دی پا دیکه ای وجه یا رسول الله او طول آدم شته او درم اعتراض طول کتابون ستان خلاف در دنبای شبه دو سانگی دی دا خبر ستا دا یو او تان مخ چاندر دا دو جوابونا یو جواب آیت نمبر 3 که وکده که او خواهی لیک دا وحی دا وحی دا دا ما خبرنا او دویم جواب آیت نمبر 13 که چه دا پیغمبران طول دا مسئله کرده دویم شبه چه طول کتابون ستان خلاف طول مولیان ستا خلاف داغی دو جوابونا یو آیت نمبر 14 که واشه آیت نمبر 13 که آیت نمبر 14 که یو جواب آیت نمبر 14 که چی دا باغیان دا دا اللہ دا کتاب باغیان مولیانی چی دا خبر کئی دویم جواب آیت نمبر 21 که چی اللہم شرکا شرعو لهم الدین دا درم شبی 15 جوابونا ہوں چه طول کتابون استا خلاف داغی 15 جوابون آیت نمبر 10 که وما اختارتون فی امین شه پا حکمی لاللہ دویم جواب آیت نمبر 15 که قل آمنتو بما انزل اللہ من الکتاب درم اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان والد سمایت درم سا دورن جواب 47 که استجیبو لربکم او 15 جواب آیت نمبر 52 که وکذالک وحینا الیک روح من امر ما کنت تدری مل کتاب للایمان اتما شبہ فصورت دخرب کوا چه مون گوتا خدا اینه و خدای لاللہ اختیار را کرده اگه جواب آدم را چی آسی که چه اللہ وی ما چال اختیار نیار کرده نهما شبا آدم صورت دخان کوا چه را که دیش جواب رید اگه جواب آدم را چی که چه انه هو سمیالی مگه یقینی او ریدون که قول نرامات که بیا لسما شبا فصورت ایجاسیه که چه زمان گدین زود ہے مونسا علماء دی مونسا فقاہا دی مونسا جرنیلان دی مونسا دا دی تاثر ما شوان لکان دی سکول دا کالی دا غیر جواب آیت نمبر 18 رکھے ہیں تو ما جالنا کالا شریعت من الامر فتبعہا ولا تتبع اوالا دی لا علمون دا قرآن تابعش دا خلق خواہشات تابع دا گرم نکام او دول سما شبیہ ویا پا دی صورت احقاب کیوا چه من خواهد خدا نو خواهم او دی پسند که نجات دی سوک دی سنیزی شیوی دی اولیاء ہوتا نو اگه بچ شویده داقی جواب آد مرونت است که چه فلاو لانا سروم اللذین تخاذو من دون لای قربان آلیه بل زن لوانو وما کانو یبترون در غادیان ای ولی امدادون که اگه خون نیولی قربان آلیه ای خواهدم خدایان نوی ای خواهد آزنگ در نیزی کر اللہ تا من نیزی کئی زمان سوال اللہ بانی منی ولی امدادو نکا دا سرطون مطلب چا چا تور دیدا ماشاءاللہ ماشاءاللہ کور کیوا ہے خواہ دعاو کشالنگ قرآن